صابۍ ضلعه کې د سی این جی د پمپونو په بندش باندې که یو طرف ته ترانسپورټرانو ته ګرانه شوې ده، نو بل طرف ته عام اولس او سوارلو نه هم ډبله کرایه وصولیږي. په دې موقع ډیپټي کمشنر صابۍ په دفتر کې د ترانسپورټرانو سره یو کامیاب مذاکرات وشول. په مذاکراتو کې د ترانسپورټرانو طرف نه واقف خان، انعام غنی او نورو مشرانو شرکت وکړ. د انتظامی د طرف نه ڈی ایس پی نور الامین خان، ڈی ایس پی شفیع اللہ خان، د ٹرپک انچارج جناب علی، اے سی صابۍ او اے ڈی سی گور خان شرکت وکړ. په دې موقع د دواړو ترمنځ مذاکرات وشول او اے ڈی سی موقف اختیار کړ چې که هغه دا پمپونه نه بندوي نو عام د کورونو صارفینو ته به ګیس بندیږي، لہذا ترانسپورټران دې هغوی سره تعاون وکړي. د مذاکراتو نه پس د ترانسپورټرانو ځینې مسلې حل کړې شوې چې په دې باندې هغوی د 11 جنوري د موټر وے د بلاک کولو فیصله واپس واغسته. څه فیصله وشوه؟ الحمدلله دا فیصله وشوه، موږ ڈی سی صاحب لرالو او ڈی ایس پی گان صاحب نور الامین خان او شفیع خان ڈی ایس پی او ٹریفک انچارج جناب علی خان او ای ڈی سی سے منگا مطمئن کرو او مطلب دار اگے تر 20 تاریخ پولیس صبر کے سین جی بکلو شی باقی چ کم دین اگے عوام سره خو گزارا کوي، پاسنجر سره خو گزارا کوي او ٹرانسپورٹ ران تو زمارا طرف دا پیغام اور سوچ بھائی پکڑونا کہ تو دریم بیچ گاڑی درو نو خیدا لس ترو دی گاڑی تاسو نور مودرا وے عوام سره خو ڈیلنگ کوي او چې کم دین او زمون چې ستوکه پورې وسی ترغه پورې بر پریات بر رسو افسرانو ته او ان شاء الله تعالی چې 20 تاریخ نو مخکې مخکې سي جي کولم چې تاسو موږ مخبر نه پوری ڈی سی سے بور خانوي ڈی سپی چې ګندو لمیر خان او شفیع خان او جناب علی خان ته په کې چاره تا پیسہ نو کلا بس موږ خپل ترانسپورټ مو خو سبا هی موټر وای بندولا د موټر وای غشي موږ دې افسرانو په تاون باندې کینسل کو او تر 20 تاریخ او موږ صبر کو د 20 تاریخ نه لوشو بیا افسرانو سر کې نو د افسرانو په تاون باندې بجې افسران چې څنګه وي د ذل ثواب افسر پاغه لیول په چدي کو بس سلام بس صاحب خبری کی بسم اللہ الرحمن الرحیم شکریہ ادا کم نے کم ٹرانسپورٹ یونین سے مجھے کم والے مانے کہ میں خبر ہے تر دوسرے روش ولی اور قدروں کی زمین خبر ہے عموماً علی سب مشکلات اور سو سیزون دیپ ہوں رحمانی گیس پریشرز اور جو کم دا گھریلو صارفین کا مسائل منس کی موجود تھی جو حکومت پائی مانے سے فیصلے کڑی تھی ان شاء اللہ ادوی تک منگا دادا ہو کر حالات بھائی سورو جو کہ سم بشی گورنمنٹ طرف نہ چکم انسٹرکشن رازی نو مطلب تاکہ بنگ ٹول جو کم دیا نو پاری مانے با عمل کو دی منسل بتاؤن کی اور اس سے زمین طرف نہ کی ان شاء اللہ دی مسائل اور سیزن مخ کے لے گل اور دوسرا وعدہ ہو کر ابھی بھائی دوسرا منگ بلاڑ ان شاء اللہ اور دا زمین سوابیرا دونوں مشترکہ سوابیرا اور شریک مانے میں ان شاء اللہ داخلہ پر طریقہ اور ترتیب سر چلو منگ دیا دیا پہلا شکریہ ادا کر چکی زمین سر آتے خود طریقے سے خبروں میں دلا اور زمین کا جکم موقع ہوا گئے تسلیم کے واقعی سے مسائل موجود تھی بھائی مانے مشترکہ طرف مانے خبر رکھوں چاہا ان شاء اللہ منگ سر دو رسوں کیا مہربانی دا واقف خان صدر صاحب او دا ٹرانسپورٹ سو نور رو بھائی گان چی دی ڈی شکر گزارے مر دیرالو او دا اے ڈی سی سے پہ دفتر کی منگا دی سرا آگا ٹول خبر چکم دینو ڈسکس کری آگا میز بانے خبر چکم دینو حل شوی دی پخپل لگا مر مطمئن شو باقی انشاءاللہ اللہ دے چکم دینو خیرو کی تو منگا دے ملک کی رخدہ پاک دے دے گیس نور زہائر پیدا کی ہو چھ وافر مقدار کی چکم دے گیس عمدہ کی گی نو حالات سره به کوم نه ان شاء الله مقابله کوم گزاره وکړو دا زموږ خبرې دی اورې دي مونږ ډېر د دې احسانمنو شرالو دي زموږ خبرت وکړي والسلام جزاک الله.